الله الرحمن الرحيم الف لام میم صاد پمانے اللہ پوئیگی کتاب انزل الیکا دا کتاب دے چھ نازل شوی تاتا فلا یکن فی صدرکا ندیوی پسینستا کی حرجن ستنگسیا منہو درسولو دینا لتنذرا دی پارا چو یریتو بی پدی سرا وذکرا و نصیحت دے للمومنین د پار د مومنانو اتبعو تابداریو کئی ما داغسو انزل الیکم چنازل شوی تاستا من ربکم د طرف دربستا سنا ولا تتبعو او تابداری مکوئی من دونی ما سوا دا اللہ نا اولیاء د نور مددگارانو د نور دوستانو قلیلا ما تذکرون ډیر لږ دی چې پند اخلی تاسو وکم من قریة او سمرا د کلو والونا اهلکنا لا کړي دی مونږه دی لرا فجاء باسنا را بغی دیتا عذاب زمونږه بیاتن د شپې او هم قائلون یو با دی د غرمی خوب کون کی فما کان دعواهم نو بلن د دی ازجاءهم کلا چراب غدی تابا سنا عذاب زمنگا الا ان قالو مگر دا چوی بدی انا کننا ظالمین یقینا یمنگ ظالمان فلنسألن الذین زرد چی تپوس بوکم داغ کسانونا ارسل الیهم چلی گل شوی دیتا پیغمبران ولنسألن المرسلین او زرد چی تپوس بوکم د پیغمبرانونا دلی گلو شونا فلنقصن علیهم بعلم فاسخامخا بیان بوکمنگا پدی باندی بعلم پیلم خپل سرا وما کننا غائبین او نیو منگنا خبرام